ارمان تصویر یوټیوب ادبي چینل درنو لیدونکو په سلامونه او نیک هیلو مو هرکلی کوم. هیله ده چې روغ اوسئ او د صحت جامع پرتن ولرئ. فضلربي شاهد مو یو ځل بیا کوربه ده د ارمان تصویر یوټیوب ادبي چینل پروګرام کې له یو نوي شاعر او لیکوال هلال هیوادمل سره. د هیوادمل صاحب په ژوند او شاعرۍ به خبرې کوو. د ده نه به څو شعرونه اورو تر څو د مینهوالو ادبي تنده پرې خړوبه شي او د ده نه به څو پوښتنې کوو چې څنګه شاعرۍ ته مخه کړې ده او نور به له هیوادمل صاحب نه اورو. په لومړي سر کې به له هیوادمل صاحب دا پوښتنه وکړو چې څنګه شاعرۍ ته مخه کړې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. د یاد چینل څخه نړۍ مننه کوم دا چې شاعري یو هنر ده او الهام ده او دغه الهام خاصو کسانو ته کېږي. زما خپله شاعري چې ده هغه ټوله له دردونو څخه راټوکېږي، ځکه ما په خپل ژوند کې ډېر زیات دردونه لیدلي دي او د همغو دردونو په اساس زه شاعر شوی یم. ډېره ښه ده، ډېره مننه. الله دې له باقي نه دردونو نه وساته. رحمان بابا وایي چې دا دستور دی چې له درده زګیري خېږي، دا دستور دی چې له درده زګیري خېږي، د نڅو د رحمان له شاعرۍ. نو الله دې باقي نه دردونو نه وساته. راځم دې ته هیوادمل صاحب که د زده کړو په اړه راته ووایې چې زده کړې به تر کوم حده کړي دي او لا جریان لري که پای ته مو رسولي دي. زده کړې لا هم زه خپلې زده کړې کوم. لومړنۍ زده کړې چې ما پیل کړې د شهید ډاکټر عبدالله لغماني لیسه کې مې وکړلې. وروسته له هغې منځنۍ زده کړې مې بیا هغه هم په همدې لیسه کې وې. وروستۍ زده کړې مې هغه بیا په خصوصي مکتب چې اصلاح لیسه نومېږي هلته مې وکړلې او اوس فعلا د لغمان پوهنتون د ادبیاتو پوهنځۍ د پښتو څانګې د لومړي کال محصل یم او خپلو زده کړو ته دوام ورکوم. ډېره ښه ده هیوادمل صاحب، الله دې په ژوند کې بریالی لره. که راته ووایې هیوادمل صاحب چې د خوښې شاعر مو څوک ده؟ خوښې شاعر او لیکوال. شاعران او لیکوالان خو ډېر زیات دي، خو خپله چې زه زیات مینهوال یم هغه زموږ او ستاسو د لغمان مهذب، پیاوړی او تکړه لیکوال او شاعر ګل پاچا الفت صاحب ده. الله جله دې ورته هغه دنیا ګل ګلزار کړي او په دې هیله چې نوي نسل دغه شاعران او لیکوالان د هغه په پل پل کې دي او د همغه لاره تعقیب کړي. په همدې هیله هیوادمل صاحب که راته ووایې چې ژوند کې مو خوږه خاطره که راته ووایې ځکه ژوند کې دا د خوږو ترخو او جالبو خاطرو مجموعه ده، نو تاسو که د خپلې خوږې خاطرې په اړه راته ووایئ. په ژوند کې زما خپله خو په ژوند کې ډېرې زیاتې ترخې خاطرې دي. خوږه خاطره د ما ټول ژوند کې له مکتب څخه زما فراغت و. زما ټوله کورنۍ هغه ته په انتظار وه او زه له مکتب څخه فارغ شوم. د هیوادمل صاحب نه به څو کلامونه واورو، نو زه ورته په دې بیت باندې بلنه ورکوم چې مورې هغه به راته غواړې هغه لور د ډاکټر، مورې هغه به راته غواړې هغه لور د ډاکټر، هغه چې مسته ځي په لاره شو خوشرنګه جینۍ. نو زه هیوادمل صاحب ته بلنه ورکوم چې څو کلامونه به سره شریک کړي او دوستانو سره شریک کړي. په دې را سره ولې ستا رضا نه ده ملا، په دې را سره ولې ستا رضا نه ده ملا، مونږ مینه کړې مینه په ګناه نه ده ملا. ته وګوره چې چا را باندې کومې کوړې کړي، څنګه ته وګوره چې چا را باندې کومې کوړې کړي، موده وشوه چې کړې مې خندا نه ده ملا، موده وشوه چې کړې مې خندا نه ده ملا. نو څو شعر دي رفیق کارګر صاحب وایي څنګه موسم ذوقونه هم بدل کړي،
څنګه موسم ذوقونه هم بدل کړي څنګه تورېږي زړه له سپینه یاران او مین د کومې ښکلا جوړ شي سړی مین د کومې ښکلا جوړ شي سړی ښایست به خوب وي او که مینه یاره هسې د شک په زړه کې وساتلم هسې د شک په زړه کې وساتلم هسې د شک په زړه کې وساتلم باور دې نه کړم بې یقینه یاره باور دې نه کړم بې یقینه یاره هیوادمل صاحب څخه نړۍ مننه کوو چې زموږ بلنه یې ومنله او خپله قیمتي وخت یې موږ ته راکړه دوستانو ته یې ورکړه تر څو د هیوادمل صاحب له ژوند او شاعرۍ سره دوستان اشنا شي هیله ده دوستانو چې تاسو د هیوادمل صاحب ژوند سره اشنا شوي وي د هغه شاعري مو خوښه شوې وي انشاءالله په آینده کې به هیوادمل صاحب موږ بیا راغواړو بیا راغواړو دا هیوادمل صاحب لومړی ځل نه ده انشاءالله چې دوستانو سره به دا خپل نوي کلامونه هم شریکوي او تر هغې چې موږ له یو نوي شاعر سره ستاسو حضور ته حاضرېږو تر هغې خپل ورور فضل ربي شاهد ته اجازت ورکوئ د الله په امان